شکریہ چچا پدی زی سکڑی ز چنندی چ تراغل پدی خپل وطن کې ګرځم ز شکر دی پیو داوا ګرځم یو داوا لرم ما 2008 نه دی خو الحمدللہ چې تقریبا 2018 پورې چې ما سمره کارونه کړی دی از ما ورور کړی دی یا ما سمره خدمت کړی دی ز لا گیم خو زو دی زی تنن پیو داوا راغلې د دینه شاته ډیر خلک داسې تیر شوی دی از ما د مشرانې پیجن د پلان غار نه راوړی تر د سورانا پورې به دی یو قسم نه نظر وا چې و دی ګوري چې د 70 سالا کیریر کې دا 2008 پورې چا سمره سره کړی دی دا 2008 نه دی دی خو یو دا 2018 پورې یو نظر واچي چې را پاغي کې څه شوی دی زه دا خبره د سره د یو اتفاق کوم چې دا 2008 نه دا 2018 پورې چې موږ سمره کارونه کړی دی او کاغه تاسو د 70 سال تاریخ سره واچوي ابا تاسو ډیر صفه واضح شي ما په ایجنسی په هر ګوټ کې هر کور ته هر کلی ته هر ځوان ته رسیدو کوشش کړی دی د دې هر سړی گواه دی د دې ماشوم ماشوم گواهی ته یو کس ته مې کار نه کړی داغه په کلی کې داغه عزیز داغه تربور داغه بل ورور لبه مې کار کړی ډیر خلک برازي ډیر مختلف مخه تاسو شروع کې خبرې وکړي چې هر یو سړی به یو نوې نوې جنډه ځان سره وړي چې یاره زه به دا کوم زه به دا کوم زه به دا کوم ته حکومت چې دا کم اوس موجوده روان دی په دې باندې خیر تاسو یو نظر واچوي چې دوی ځان سره سه یو جنډه راوړي و منګ ولا په کم شکل باندې وټ ورکړو دا غي نوم یو تبدیلی و دا غوی حالات تاسو ولیدل هر یو شی تاسو ته ښکارا دی دا به کو یو کرونو نوکرې نه دی یو 500 دغه کورونه دی پلان کې دی پلان کې دی بس یو ایجنډا و تاسو ته پیش کړو خو کورس او پسې سو کو نو خو تاسو وټ ورک هر سړی وټ ورک دای چا ته پوس نه نکړې دای چا معلومات نه نکړې چیرې ته موږ سره سوا دی کړې هوټ ویوړو بس لاړل خبره ختم د دینن وخت حالات ته وګورې د دینن وخت د دې وطن د فضا ته وګورې د ګرانې ته وګورې دا چې سکیږي دا سره سره وښو دا هر څه تاسو ته ښکار دی باقاعده د دینه بعد کې سړی مال راځي او د مانه وډ غواړي یا زما د غونډین وډ غواړي او به هغه کس ودریږي ما ته شیره مال تبدیلی را ولم مال وډ را کنه زه خو يم چې دا ډیر سخت زیته کې چې سړی را پاسي ګو بیم دا هغه د پاسه دا خبره کوي ولی چې تا په یو کال کې ما ته څه شی را کړل سی وا د ګرانې نه علاوه ته دې ټیکسونو ته وګوره نو زه تعالی په دې باندې وډ درکم تا خو مال تا خو ما ته په دې کروڑ کې یو لسته کنه کرې را کړو چې یاره زما د وطن کې داسې تقسیم شوی موږ به یاره معلومه کړو چې واقعي یو نوې هوا رااله او خامخا سلګ ځوانانو سره پر روزګار شو هغه شتم د روزګار نه وته لومره ګرانی رااله لنډ ورځو کې دا د موږ یو معزز میاشت تیره شوه چې هغه ته د رمضان میاشت ویل کیږي دا هغه دا ټول مسلمانان ګوا دي چاره په دې کې داسې اخري لیپ ور کړی دی په کم ځای کې ور کړی په کم خار کې ور کړی نو دوی د موږ نه پسې شو غواړي د چا د هندوانې وسنه کېږي چې چا اخیستی وي خړې سترګې به ورته ولاړو چې ریټ به دې بیا که د کیلوګانو په حساب به وه په سوونو به دې اخیسته که چا راوړي خو ډېر په سوال به راوړي یا به داسې ډېر خلک به ولاړي چې هلکه دا زما د طرفه ځان څه ویسه د چا وسنه کېده په لاسه د چا د چڼې وسنه کېده چې چا چڼه اخیستی وي نو دوی په څه شي باندې وډ غواړي وایي د هغوی په هغه 126 دن درنه باندې تاسو یو نظر واچوئ چې په هغې کې سال شو د هغې وضاحت زه نه کوم ماخامې دی بار بار د دغې خبرو کولو مزه نه کوي خو تاسو د هغې په هغه 126 دن باندې نظر واچوي هغه 126 دین پاکستان لا 1188 ارب روپے نقصان ورکړي دا ګرانی باندې راځي دا روډونه چې بند شي یو ګنټه لازم یو د سی روډ بند شي چې هغه زمنګ دار الخلافه ده ته په خپل باندې سوچ وکړه چې د زمنګ نه دا غږ نه زمنګ قانون لاگو کیږي او هغه شهر زما بند شي به سمره تاوان کوي دا ګرانی باندې کم نه راځي خدای غږ نه په ماره نه په بل نه خو نه دراغلي په ایوان کې داسې خلک کینه ولې دي چې دا غوي د ایوان په چلولو نه پیږي اکورم په چلولو نه پیږي چې سو کوسار یو شانتي ماخام بل شانتي کنن ته یو شیز ریټ اوس یو ټیم واخیسته سار چې ورځي یره وي بس خپنه شي 12 بجو نه بس بیا سره بدل شي هغه په خپل خبرو نه ټینګيږي نو ما او طالب برزانی او ما او طالب یو ایجنډا سره کی تاسو دې دا تاسو کې چې تاسو په کوم ایجنډا مزر کوي هغه لار کومه یو ده یو کالو شي یو سړی سره پلین نه یو سړی سره د دې سوچ نه چې راځه بدا کوم یاره موږ بدا ملک په دې طریقه روان کړی دی
نو زبا دا غوی نور دسه شي تا می کوم تاسو یی نه اما غ گرانی دا ضرور زانه دا خلک کینه مار دا خدای بالا خلک دی غلنه ترازی دا چا سم مسلې دا چا سم مسلې ما خود دوی سوک سینه کړل که سوک می لګلی خو خپل شخصی کس پر روان کړی یاره د کار کوم او ککل می ولا زما کس ورغلې دی هغه ته ویل یاره بس په فیسبوک ته باندې ورغه ته ما یار پورنی او پیج کې لیدلې وسه ورو کاږي کې دینم دا ځکه کې روباسي یاره تاغه په سلال شه خو زما ورکر بنن تاریخ پر دا کار کله نه کړي چې یاره یو سړی راغله دا غنه دا ته پوس کړي چې ته شخصی په کومه کې ما ورته ویل دي چې دا ټول زمنګ مومند دي ټول چې په شناخت یې اٹ کې پته د مومند پر ته ته پوس پنه کوي د چانه تپوس باندې کوي کار بوله کوي بس نور دا منګه دی له به ان شاء الله یو اخلاقی شخص ورکه وو ورکړم ولدی د سې سوک نشه را پاتې دی یو پټه والی واز دا نه دا اره پټه سره کمال راغلی مولا کار کړي دوی په ما د شو ګرځد سې ګوتانی شي د لږه ما یو ورکر ستو اجرې ته درغلی یا ته لغل نه ته درغلی سره واپس کړي مولا کار کړي بغیر به تپوس نه لکړي تپوس مې ته نه کړي نو دې دا دې څنګه تبدیلی وي پلنډ ورځ کې دوی په سیشن کوټ کې سمدا سټونه وروتی دا غي تاسو هغه وضاحت کار دي چې په به په ډیره شپ قدر کې د ایمنه او د سنټر یو قسم له عزت نه کړي ما په گنيزي او مرګ ته ټلیفون کوم الله کده سنټر نوم دې په مال موږ په دغه شیس کې نه یاره ولله مې په کیسه چټی خلې لراغه خو الله کار دوی کړو نو څنګه تبدیلی وا چې ساده بي والا او په واخې سل ساده بي والا او ال ال بي او ام والا پرې خوصل نو حق د چا کې دا وې کړل څوک پس شي موږ ویلو وټ ورکو کدوی واقعي داسې تبدیلی را ولې زه تاسو سره دا وعده کوم چې زه تا کینم خو که واقعي دوی د انصاف خبرې کوي او دوی انصاف را وسته شي او دوی یو بل سره دا ټسل نه کوي زمنګ علماء او پسې خبرې کوي زمنګ د وطن سپینګیرو پسې خبرې کوي او هغه پسې یو قسم نه ډرامې کوي نو به خو دوی ته کېناسته نه دي په کار دوی څنګه مقابله کول په کار دي چې سره احساس علماء پسې خبرې کوي چې هغه پسې شپه ورځ موږ جمع کوو موږ ختمونو لره ولو زمنګ په جنازو کې زمنګ په خو بدو کې نو تاسو دا غنډه شې ته ما ساتي چې تاسو غلې وټور کوي پس خبره تاسو به وټور کوي یو سړی خودی وای چې راځه د زدي د ځوانانو نن تاسو کوم کې دی چې د ځوانانو ناسي تاسو ته یو تاسو کوي چې پس شو غواړي دا علماء په بیزتی غواړي په ګرانې غواړي د تبدیلی په کم نومې غواړي داسې یو پیج ما ته کېده چې په هغه مزل وکم له هازه قربان دوی سره هیڅ سم نشته سی وا د مخالفت نه سار اخبار کولو کدا به لګري چې زرداری پیش و نواز شریف پیش و نیب نه بلای او نیب نه اغلا تاریخ دی دی بس صرف دا په اخبار کې دی یعنی کولاوی که وګوره اخبار دوی چې کله نه اقتدار شروع کړی دی نن تاریخ پورې دغه وګورئ په کې راغلی بی نن په اخبار کې راغلی و چې وزیر اعظم کو سلیکټډ وزیر اعظم کې نه توهین ہے هغه توهین دی او زما پیغمبر چې دا هغه پسې خبرې کوي یا دغه مرګرو پسې خبرې کوي دا توهین نه دی په دې باندې ښه غټ سټینډ اخلي او چې یو ستا یو سلیکټډ وزیر اعظم چې هغه د ټولې دنیا ته ښکاره دی او هغه پسې شنو په هغې ته نن یو بل پاس کړه چې دا به څوک نه کوي دا خبرې توهین دی چې یو سړی په وزیر اعظم باندې خفه کېږي په پیغمبر نه خفه کېږي نو تاسو له دې پاټۍ نه نور څه شی غواړئ تمه ته څه شی ساتئ عزیزانو موږ ستاسو په خدمت پړي که زه یمه که زما ملګري دي که زما پلار دی که زما ورونه دي هر ټیم زما د خدمت دروازې تاسو ته کولاو دي دا موږ الله سره وعده کړې ده چې موږ به د چا نه دا تپوس نه کړی دی چې ته د کومې پاټۍ یا څنګه چللې راځئ زما سینه تاسو ته خدمت ته کولاو دي نن نن تاسو کوم چې د کوم ځای خو چې په کار کې د مومندو پته وا به له اوسه خدمت باندې کوم ان شاء الله دې کې به هیڅ معنا نه شي صرف دوی په ستل د تیارو مزل دي د دې هیڅ منزل نه معلوم ګینو کوم منزل معلوم وي د دوی منزل سره بوټان مچي او دا شیزونه دي که تاسو واقعي دا یې پورې ځای خو بس دې ټیک د به چې د ماسه خدمت کړي بس به په دغه لاس کې نه به ځکه مال اقتدار راغ نه بس به زم مچي مچي راوړم خو به نور څه نه غواړي که په دغه خوشاله غياله شکر دې زما وطن ته د کریم ضرورت دی هغه ټرانسفارمر هم ورته ضرورت دی د شمسین هم ورته ضرورت دی که بجلی نه شمسی مال شل قسمه کار کوي دوی به موږ پورې خنداګارې کولې زما د مرګرو پورې خو شکر دی منکې برداشت دی څوک چې سیاست کوي یا به برداشت هم ځان کې پیدا کوي چې څوک نه کوي صرف په نوم سیاست دانی زما وطن ته د دې شیزونو ضرورت دی نه ماله ته ټینکونه راوړلی شي نه هلیکاپټرې جوړولی شي نه څه بل څه کار کولی شي هیڅ هم نشي کولی ته به ماله دا راوړي چې زما څه ضرورت دی ته به ما ته ګورې زما وطن ته به ګورې زما وطن ته د تعلیم ضرورت دی شکر دی ما په خپل دور کې کېدی شي زما د مرګرې ته وضاحت وکړي ما د تعلیم په دغه باندې هم ښه فوکس کړی دی موږ سکولونه هم ساس کړي دي موږ اپګرېډ کړي دي موږ هر شي ته سوچ کړی خو امید کوم انشاءالله راتلونکي وخت کې به راسه ملګرتیا کوئ منډه تنډه به راسه وخی زما په خدمت ته وګورئ نور د تاسو نن زما خدمت ته وګورئ کما دي وطن لسکړي لکه تیر وخت به د ځوانانو د مشرانو د خبره کولو چې موږ لا اغه مینې واغه سنټر په کار دی چې زمنګ په وطن کې زمنګ مړي ژوند دي کی زمنګ خدمت وکي ډیر مننه والسلام ډیر مننه